اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، مونږ کوشش کوو چې په پښتو ژبه کې چې کم صنفونه دي یا کم حرکات او ساکنات دي یا کم الفاظ دي چې مونږ راوړو او تاسو ته خبر کړو. دغه شان دا ابجد دي، دا د اردوم دي، د پارسیم دي، د عربیم دي او د پښتوم دي. اوس ابجد څه ته وایي او د دې مطلب څه دی، پیدې څه ده او دا به څنګه زده کېږي. دا ټول لفظونه دي، لکه دې کې ډال او ټې او دغه ټې چې دی دا د تې په ځای دی، داسې ډال د دال په ځای دی. دا څیزونه چې دي نو دغه کټ شوي دي. دا د عربۍ الفاظ دي، ځکه دې کې زیم سین خین نون چې دی دا نون دی. ګاف چې دی دا کاف همدکه دغې دی، او زیم چې دی نه هغه جیم دی، او خې چې ده نو هغه د هې هم دا الفاظ دي. لکه دلته که خې راځي نو هم دغه الفاظ به اوس شروع کوو نو پته به ولګي، تاسو به اوس خبر شئ. اوس لکه ابجد، دې ټولو ته ابجد وایي، خو شروع بیا د دې نه ده الف ب جیم دال. د الف پنسه چې ده دا یو ده، او د ب دو ده، او د جیم درې ده، او د دال څلور. دا اوس چې مونږ دا ولیکو که نه، د دې مطلب دی چې دا ابجد مونږ ولیکو. ها دا هې چې دی پنځه دا پنځه انسه چې ده دا د هې دپاره، او دا واو چې دی دا شپږ، او زې چې ده دا اووه. لکه مونږ اوس دا 955 ولیکو نو دې مطلب دی چې ای واو زې دا مونږ یو ځای کړی، حوض هم ته جوړ کړی. دا صرف د دې لپاره یو ځای شوي دي چې بنده ته یاد شي، ترتیب یې یاد شي. لکه ابجد، هوز، هوتی، کلمن، سافس، کرشت، سخز، زوز، زغ. په دې طریقو بنده ته یادېږي او ترتیب یې ښه په صحیح طریقه راشي. ګوره دا یو دی ابجده، هوز دو دی، होती 3 دی، کلمن 4 دی، سافس 5 دی، کرشت 6 دی، دا اوم دا 8 دی. ټوټل ابجد، هوز، هوتی، کلمن، سافس، کرشت، سخز، زوز، زغ. دا ټول 8 لفظونه دي. بیا په دې کې توري ټکي حروف راغونډ شوي دي. دغه شان د ابجد دغه دی، د دې دا دی. اوس د هې چې دی 8، د توی چې دی 9، او د یې چې دی 10. دا اوس 10 پورې مونږ ولیکل، دا به اوس دې خوا که راځو دا 11 به نه وي. دا به اوس د 20 نه شروع کوو، 20، 30، 40، 50 داسې. دا د ابجد طریقه ده. دا 10، د کاف چې دی 20 دی، د لام چې دی 30 دی، او د میم چې دی نه 40 دی، او د نون چې دی نه 50 دی. دا د دې الفاظ دي. دې کې به بیا بنده خپل د نوم ټکي راغونډوي، نو دا آ غین سی به لیکي، او زه تاسو پوهیږم. ښه، د سین چې دی 80 دی، د عین چې دی 70 دی، او د پې چې دی 80 دی، او د سواد چې دی 90 دی، لس کم سل. ښه، او د کاف چې دی دا دغه دی سل، لاندې مې لیکلي. ښه، اوس به د سلو نه پس چې دی نه 101 به نه لیکو. دا به اوس د رې چې دی 200، 200، د شین چې دی 300،
د ت چې دی 400 د س 500 د خ 600 د زال 700 د ضاد چې دی 800 د زوی 900 او د غین زر 1000. اوس په دې له راځو چې دا به څنګه نوم ابجد به څنګه جوړیږي. اوس مثال په طور ارشد نوم دی. اوس د دې ابجد به موږ څنګه وباسو؟ د الف څه دی؟ 1 د ر څه دی؟ 200 دا به داسې لیکو. د شین څه دی؟ 300 او د دال څه دی؟ 4. دا نوم موږ جمع کړه ارشد. د دې نه به څه راځي؟ 4 او 1 5 دا صفرونه دي، دلته به صفر راشي. 3 او 2 5 515 راله. اوس چې دا ابجد موږ مخصوص کوو لکه راغونډو وي، نو دا انسې به جمع کړو. 5 او 5 لسه چې دا جمع شي نه دې نه یو جوړ شو. د ارشد نوم ابجد چې دی 515 دی. خو که بیا په دې کې باندې حساب کتاب کوي چې دا زره جمع کوم، دا مور نه څه نوم دی، پلار یې څه نوم دی، هغه پیدایش یې څه دی، نو بیا به یې داسې راغونډو 5 او 5 لسه او صفر او 1 یو دا یو شو. ښه اوس بله دا به روانو نو بل به لیکو. اوس چې دی نعمان دا دې دپاره را بدل لیکم چې د نون چې دی نه دا 50 دی. 50 دا دې دی. دا عین او یا د میم 40 د نون بیا 50. په ابجدو کې دا لفظونه چې د کم لفظ نه شروع کېږي او په کم ختمیږي د هغې بیا جدا مطلب وي. او بیا په بل پروګرام کې وګورو. دا بیا پروګرام ډېر لویږي. ښه دا موږ اوس د دې ابجد راوباسو. د نعمان دا صفرونه دي، دا هم صفر ولګوم. 15 او 12 12 او 4 14 14 او 15 21. د ده د نوم ابجد راله 210. دا د نوم ابجد دی. خو که دا اوس موږ راغونډو په حساب کتاب کې، نو 2 1 3 د صفر خو دغه نشته، نه دا 3 شو. په دې باندې به د حساب کتاب وضعیچې راوځي. نو امید لرم چې تاسو به اوس په دې پوه شوي وي په ابجدو. او که بیا څوک نه یې پوه نو په کمنټس کې ولیکئ، زه به لا په هغې کې جواب درکړم او تاسو به پوه کړم. امید لرم چې په دې به تاسو ذهن کار وکړي. آینده به د نوي پروګرام سره راځو. او د الله په امان.